أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي تول تعرف نخاس حقي الله الذي خلق السماوات والأرض فإذا كريد أسمارنا والأرض أزمك وجعل الظلمات والنور وجعل الظلمات والنور أو جل كريد تيري أو رنا. ثم الذين بها كسان كفروا جي كافران دي بربهم بقبل ربان دي يادرون برابري نور معبودان. هو الذي الله عزاد تي خلقكم جي تاسو پيدا كلي من طين اند خطنا ثم قضى أجلا بأي مقرر كو يو نيتا وأجل مسمى عنده أو يو بل نيتا دا غسر دا. ثم أنتم تمترون بأهم تاسو شكوي. وهو الله الله غزاد تي في السماوات وفي الأرض جي باس مارون كده وبزمك كده يعلم سركم أغفي جنستا سوبرت رازنا وجهركم أستاذ سخكار حالات ويعلم ما تكسبون أو دغا لا خبر ده ده غسنة شتا سوكوي. وما تأتيهم أو نرازي ديوتا من آية دنخنا من آيات ربهم دنخو درفلنا إلا مقر كانوا عنها معرضين ودي داغين مخرون كي فقد كذبوا بالحق بتاقي سردي دروجن كو حق لرا لما جاءهم كلا شرا غدوتا فسوف ياتيهم فزرد شرا في دوتا أنباء خبرنا أحوال ما دها غشا كانوا به يستهزئون شدي باغي بورتوخ يوم لندي كولي ألم يروا أدنين كم أهلكنا تسون أهلك للمنغ من قبلهم فكر الذين من قرن دقومننا مكناهم في الأرض شتاقة وركور منغ ديوتا بزمككي ما هاغ طاقت لم نمكن لكم شنده درك لمنغ تاسوتا وارسلنا السماء او راولي قال منغا فدي باندي مدرارا فشبو شبو بارانونا وجعلنا الانهار او غرزو المنغا در نهرون تجيش بايد من تحتهم لاندي دديونا فاهلكناهم بذنوبهم فسلاك المنغا دي دغدي دغنا هنو فوجا وانشانا من بعدهم او فيداك المنغا ورسل دين قرنا اخرين نور قومنا ولو نزلنا وكشر مغنا ذي الكريو عليك بتا باندي كتابا كتاب في قرطاس فكاغاز كي فبانو كي فلمسوه بس خاما خاديني ولا ودي ما سكر ويغي لربي ايديهم بقبلوا لاسنو باندي لقال الذين نخاما خابوا ويليها كسانو كفروا جي كافران دي ان هذا نددا الا مگر سحر مبين جادو دي اختارا وقالوا ودي ويلولا انزل عليه ولنازل نشوب دي في غمبر باندي ملك سفرشتا ولو انزلنا كتير من نازل كرام ملكا فرشتا لقضي الامر نخاما خافا يسربشي ودكار ثم لا ينظرون بأبد مهلت نور قولك ولو جعلناه أو كشر جوڑ ولا من قد في غنبر لنا ملكا فرشتا لجعلناه نخام خاما بغرز ولا ويغل رجلا فشكل سريك ولا لبسنا أو خام خاما بغرز ولا كده عليهم فدي باند ما هغا سيلبسون چه دي بشك دي أو دي بورتو أو دي باغي شك مبتلات. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. سورة أنعام دا سورة تعارف سورة أنعام ورتزكوي جبديك سارو أحكام جدين وحازك مكة مكرمة كي مشركان چون کې د اسلام ابتدائی دعوت اغوی ته د دیو جنا دې صورت کې د اسلام بنیادی عقاید توحید رسالت آخرت او مختلف دلایل سره ثابت کړی شوی دي او په دې عقایدو باندې چې کم اعتراضات د کافرانو د طرف نه شوی دي دا غي جواب ورکړی شوی دي. دغه شان په دغه دور کې مسلمانانو باندې د مکې مکافرانو ډېر ظلمونه کول نو په دې وجه باندې مسلمانانو ته په دې کې تسلي ورکړی شوې او د دغه مشرکانو چې کوم بېهوده رسمونه او بې بنیاده نو په دې کې د هغې تردید کړلی شوی دی. او انعام دې صورت ته ځکه وایي چې په دې کې اکثر د عربو مشرکانو به څاروي د خپلو بوتانو په نوم باندې د خپلو معبودانو په نوم باندې هغه به وقف کړي وو او خوړل به یې نو حرام به یې ګڼل. نو په دې صورت کې دغه ټول احکام چې دی نو هغه ذکر کړي ځکه ورته سورې انعام.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. او د دې نه د قران کریم دویمه حصه شروع شوه چې دا هم په الحمد سره الله د دې ابتدا کړی. دې سورت شروع الله په خپل تعریف سره کړی، په خپل حمد او ثنا سره، چې الله هغه ذات ته چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکې، وجعل الظلمات والنور، او جوړ کړی دی تیاره او رڼا، ظلمات او نور. او په دې صورت کې په مجوس باندې هم رد دی. مجوس چې دی نو هغه به هغوی دوه خدایان دي، یو یزدان دی یو اهرمن دی، او دغه شانتې یو ته به یې نور وي بل ته به یې ظلمات وي. نو الله وفرمایل چې دا نور او ظلمات دا هم الله پیدا کړي دي، تیاره او رڼا. دا څه معبودان نه دي چې لکه هغوی معبودان ګڼي. او ظلمات دا جمع ذکر کو، او نور دا جدی نو هغه مفرد ذکر کو، واحد ذکر. زکه د هدایت لار چې دی نو هغه یو د اسلام او ایمان، او د کفر او شرک ډېرې لارې دي. زکه ظلمات تیارې چې دی نو هغه د ګمراهۍ لارې ډېرې دي، بل دا شرافت د وجې نه چې دی نو هغه نور مفرد ذکر. لکه الله جل شانه بل ذکر کړی دی، عن الیمین والشمائل، یمین خیلاس دای مفرد ذکر کړی، شمائل غسلاس دای جمع ذکر. خیلاس د تعظیم د وجنه د عظمت د وجنه. او بیا الله فرمای ګوره زه دومره کارونه کوم، اسمانونه ځمکې مې پیدا کړي، نور او تیارم رڼا او تیارم مې پیدا کړي ده. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، او بیا هم دا کافران د الله سره چې دی نو هغه نور معبودان برابر، بیا هم دی د الله سره چې دی نو هغه شرک کوي، او دا خپل باطن معبودان د الله سره برابرې. نو دا څنګه خبره دي؟ څه پیدا کړي دي؟ مخکې الله بل دلیل ذکر کوي په خپل وحدانیت باندې، هو الذي خلقكم من طين. الله خو هغه ذات ته چې تاسو یې پیدا کړی یې د لمدې خټې نه. ګوره الله جل شانو آدم علیه الصلاة والسلام د خاورې نه پیدا کړی. نو ګوره د خاوره چې آدم علیه السلام یې چې جوړو د هغه مختلف احوالو، اول خاوره وه، ځمکه خاوره، بیا په هغې سره اوبه میلاو شي، خټه شي، بیا چې دی نو هغه واغېږلی شي، خمیره شي، بیا سلیخجنه غونده کې شي، بیا دغه شانتې وچه شي، او بیا چې دی نو هغه آدم علیه السلام ته جوړ. نو یو یو ځای کې مختلف حالت الله ذکر کوي. دلته کې الله د طین ذکر کړی، لمده خټه. او بیا الله فرمایي ثم قضا اجلا، بیا ستاسو د ژوند یوه نیټه مقرر کړه. یعنی د هر یو انسان د انفرادي ژوند چې هغه به د کمې پورې ژوندی وي دا نیټه الله مقرر کړې ده. او ابتدا کو خو د هغې چا ته علم نه وي چې یاره د ده به څومره عمر وي، خو د دې چا ته پته نشته. خو لیکن چې کله انسان مړ شي نو هر یو کس ته پته ولګي چې یاره دې سړي دومره عمر بیا موندو، او دې سړي په دنیا کې دومره عمر چې دی نو هغه تېر کړو. نو د مرګ نه وروسته چې دی نو هغه د دې پته ولګي. نو یوه نیټه خو دا ده، دویمه واجل مسمى عنده، بل نیټه هغه د الله سره د هغې علم. یعنی د مرګ نه وروسته چې کوم ژوند دی، د قیامت چې کله به راځي، د هغې علم صرف الله ته، یا د قبر دا ژوند چې دی دا به څومره وي، د دې هېچا ته پته نشته. د دې علم چې دی نو هغه هم الله ته دی. څومره وخت نه خلک پراته دي په دې قبرونو کې، څومره وخت به شوي، زموږ به څومره وختونه چې دی نو هغه کېږي، د دې هر څه علم د الله سره دی. ځکه الله فرمایي چې یوه نیټه دغه ده چې خلکو ته معلومه شي، او بل نیټه هغه ده چې هغه صرف الله ته معلومه ده. ثم انتم تمترون، بیا هم تاسو شک کوئ. مخکې الله بل دلیل ذکر کوي، وهو الله في السماوات وفي الارض، او ګوره الله خو هغه الله دی چې هغه په اسمانونو کې هم موجود دی او په ځمکو کې هم موجود دی. هر ځای کې د الله احکام، د الله حکم چې دی نو هغه موجود دی، د الله امر په هر ځای کې موجود دی. یعلم سرکم وجارکم، الله ستاسو ښکاره خبرې هم پېژني او پټې خبرې هم پېژني. د هر حال نه الله ستاسو خبر دی. که یو سړی بالکل په تکه توره تیاره کې په پټ ځای کې ناسي نو هم الله هغه لیدي، او که یو سړی چې دی نو هغه بالکل په رڼا کې او په رڼا ورځ کې دی نو هغه ناستې او څه کار کوي نو الله د هغې نه خبر دی. نو الله ستاسو پټ او ښکاره ټول کارونه د الله په علم کې دي. ویعلم ما تکسبون، او څه چې تاسو کوئ د هغې نه هم الله خبر دی. نو لهذا بیا خو پکار دار چې د الله د فرمان برداري احکام شي، د الله د فرمان برداري ژوند تیر کړی شي، نو دې کې چې دی نو هغه د انسان د دواړو جهانونو کامیابي او زموږ فایده ده. مخکې الله جل شانه فرمایي وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
دا مشركان ديت دين واغا الله خودي بيدن الله ردي لحالاتنا خبر دي. النبي عليه السلام تعالى فرمي قد تهريه ونخا او هريه ومعجزه دا الله دي دين واغا بيش خرديش ردي بياهم دا غير مقلي او اعراس او بياهم جي دين باغي كي اخوا دي اخوا كي تعال مطول كي او ني تسليمي نخبل زان جي دين واغا بي مستره كوا خپل ځان مخه په کوچ یاره ګوره دي نه منیو ستا په زړه کې دا خواهش دی چې یاره دې څه معجزه غواړي چې هغه پیش شي او دې ایمان نه راوړي. نو دا ډېر ازلي بدبخته خلک دي دې ایمان نه راوړي. لهذا په دې باندې خپل ځان مخه په کوه فقد کذبوا بالحق لما جاءهم بتغیر سره دې دروژن کړل دی حق کله چې راغی دوی ته الله دوی ته حق کتاب راولېږو حق نبی ورته راولېږو خو لیکن دې بیا هم هغه دروژن کو اغه حق کتاب اغه دروژن کو دغه حق پیغمبر اغه دروژن کو. نو الله فرمای فسوف یادیهم انباء ما كانوا به یستاجون و زرد چې دته را به شې دیو ته خبرونه ما ده هغه چې كانوا به یستاجون چې دی باغه پروتوخه او ملنډی کوي یعنی دته به داغه خلکو احوال او خبرونه چې دی نو هغه به معلوم شي چې دی توغه او ملنډی کوي داغه به دیو ته چې دی نو پته ولګي. نو لہذا دل دا نه په کار بلکې دل منل په کار دی ولیکن دا ډیر بدبخت خلک دی دی بیا هم نه مند. نو الله وتعالى فرمای اولم يروا كم اهلكنا من قبلهم ادينين تشون هلاك للمنغ مخكل دون من قرن دقومننا اي مخكني قومون تدين غوري چ سنگ على هلاك حال دار چ مخكني قومنا ادين طاقت ورو وطاقت كي فمال دولت كي فنعمتون كي ددين زياتو. نو اغود خپل پیغمبرانو خبر نه ومنلي الله هلاك دغه شانته مكناهم في الارض ما لم نمكن لكم الله ومن غوت اغت اقت القدره وركلو بزمكه كي چمنګ تاسو ته نه دي درکړه دا غو سره چې کم طاقت نو وارسلنا السماء عليهم مدرارا والله ومن فاغو باند نعمت د پشبو شبو بارانو نو وقت وجعلنا الانهار تجري من تحتهم او من نهرونا وغرز ولداغي نلاند به بهیدل خو چې کلا غو نه فرمانی وکړه لا خپل پیغمبر خبره ونه منله. نو الله فرمای فاهلكناهم بذنوبهم بس هلاك للمنغا هو دديد غناون فوجا باني وان شانا من بعدهم قرنا اخرين او من داغي نفس نور خلق يدي نوغا پيداك نقول دغا الله چه كم طاقت فاغا وقت موجودو چه دا هغي پیغمبران و قومون اي هلاك کري دي نو تاسو بهم هلاك كي اي مشرکانو ذكا يوخو تاسو داغو بشان طاقت ور ني دوائم وجه دارا چه دا پیغمبر دا الله تا دير ناز بنده دا هغي پیغمبران و پا نسبت بانده نو کنه باندې نو الله به هلاک کی خو لیکن الله تاسو له مهلت درکه یو وخت مقرر کړل د دې وجنه الله دې نو تاسو فورا نه هلاکی ورنا مخکینه قومونو علا هلاکت تاسو مخه ترې دا واقعات مخکې قران کې بار بار ذکر شول. نو داغونه عبرت حاصل کای او دا قران کریم او دا نبی علیہ السلام اومنه مشرکانو د نبی علیہ السلام نه معجزه غوښتلې وی دا قران مونږ ځکه نه منو دا د موسی علیه السلام په شان یو ځای تاسو نه دی نازل شي بلکې لګ لګ نازلېږي. نو الله د دې شبهې جواب ورکوي ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بايديهم کمنګ نازل کړو په تا باندې د قران کریم په پاڼو کې په صحیفو کې لیکل شوی فلمسوه بايديهم او دې مسکړاو هغه لره په خپل لاسونو باندې یعنی لاس ور وروړاو دې لیدلې په خپل لاسونو باندې ولقال الذين كفروا ان هذا الا سحر مبين خامخا باغي كسان ويل جي كافران يقينا دا سحر او جادو دي بابهم ابو جدين دي تا سحر او جادو دي نو الله وي دي تا تورات راغلو موسى عليه السلام راولو كان نو دي اغول نمانو سيدا دي تا الله تا كتاب راولي گو الله تدريجا لگ لگ نازل کو پدي كده دي پيدر كيو زين شوه دا قرآن پا احكامو باندي با عمل کول ګران شو د دې وجنه الله جل شانو تدریجا لګ لګ چې دین وغه نازل. نو الله جل شانو دې ته وای نبی علیہ السلام ته تسلی ورکړي چې ته مخه پکې کدا قران الله تعالی ته چې په یو ځای نازل کړو دې په خپل لاسونو کې اړولې راړولې وې نو بیا به هم دې وی چې یاره دا خو سحر دی او جادو دی او دې بلا دا دا او اشکال او بل اعتراض داو چیله بلا الله ته پیغمبر را لېګلې الله فرشته ولې نبی نه را لېګلې. نو الله په دې آیتونو کې دا غي جواب ورکړی دی وقالو لولا انزل عليه ملك او دی وی ولې نه نازلېږي په دې پیغمبر باندې فرشته ولو انزلنا ملكا لقضي الامر ثم لا ينظرون. الله یو جواب دا ورکړی الله وی پېسرا ف
فرشته چې نازلېږي نو هغه د عذاب دپاره راځي، هغه د الله یو حکم پوره کولو دپاره راځي. که دغه فرشته نازله شوې وی نو ثم لا ينظرون، بیا به دې ته مهلت نه ورکېدلی کېدی، بیا به دې هلاک شوي وو. او الله فرمایي که بیا هم موږ فرشته نبی رالېږلې، نو یو خو دې د فرشتې د اصل شکل صورت طاقت نه شي لرلی چې هغه ویني په خپل صورت کې، په خپل اصلي شکل او صورت کې فرشته انسان د هغې طاقت نه لري چې هغه ویني. نو که فرشته د فرشتې په شکل کې راغلی وی په خپل اصلي شکل کې، نو دی به وی دا خو یو خو به دې د هغې طاقت نه لرو. دویم دا چې دی به وی چې ګوره موږ خو انسانان یو، موږ ته فرشته راغله نه، بیا به یې اعتراضونه کول. او دویم دا که فرشته ورته الله د انسان په شکل کې رالېږلې د سړي په شکل کې، نو بیا به دې وی چې دا خو سړی دی، فرشته ول نه راتله. نو د دې وجې نه الله نبی علیه السلام ته تسلي ورکړی چې ته مخه به کېږه، که دا قرآن او دا فرشته موږ نازل کړی وی نبی لجعلناه رجلا، نو خامخا هغه به هم بیا سړی و، ځکه د اصل فرشتې په شکل صورت د هغې طاقت خو دې لرلی نه شي. وللبسنا عليهم ما يلبسون، خامخا موږ به ګډوډ کړی وی په دې باندې هغه څه چې دې به کې ګډوډ دي، دې به بیا چې دی نو هغه خپه شک کې پرېوتلي وو. نو لهذا ای پیغمبر په دې باندې ځان مه خفه کوه، او ته چې دی نو هغه خپل پیغام هغه دې ته رسوه، که دې نه مني الله به دې هلاک کړي په مخ د ځمکه باندې، الله به یې د مخ د ځمکې نه ورک کړي. اجو الله ورسره بیا دغه شانتې وکړله. الحمد لله الذي طول تعرفون خاص الله لردي الذي هو الله خلق السماوات چې پیدا کړي دي اسمانونه ول ارض او ځمکه، وجعل الظلمات والنور او پیدا کړي دي تیارې او رڼا، ثم الذين كفروا بها وكسان جي كافران دي بربهم بخبل رباني يعدلون برابرين نور خلق، والذي الله غزات خلقكم شي پیدا کړي تاسو من طير اند خټينا، ثم قضى اجرا بيي پر کړي دا بيي لیکلي د یو نیټه تاسو د پارا، و اجر مسمن او یو نیټه عنده دا غسرا، ثم انتم تمترون بهم تاسو شک کوي، وهو الله او الله غده في السماوات جي باسمانو کې هم ده، وفي الارض وبزمکه کې هم ده، يعلم سركم اغپويږي پاغه پټو رازونو تاسو باندې، وجهركم او پاغه ښکارا حالاتهم تاسو باندې، ويعلم ما تكسبون او ده الله خبر ده ده هغه سنه چې تاسو یې کوي، وما تاتيهم او نرازي دي ته من ايه دي وي معجزه او دي وي نخنه من ايات ربهم ده اياتنا ده رب دينا الا كانوا عنها معرضين مگر دي داغه دمه خړاي، فقد كذبوا بالحق بتاغي سر دي دروجن کي حق لرا، لما جاءهم كل شراغ ديوتا فسوف ياتيهم بزرده چی خبر بور کی ديوتا، پس زرده چی را بشی ديوتا انباء حالات او احوال او خبرونه، ما كانوا به يستهزئون ده هغه سچ دي پاغي پوره ټوکه ملندي کوله، الم يروا ايدينين كم اهلكنا چسونه هلاك للمنغ من قبل مخره ديونا من قرن داغي قومنا، مكناهم چمن طاقت ور کړو ديوتا في الارض بس مكه کې، ما هغه طاقت لم نمكن لكم چمن نه در کړی تاسو ته، وارسلنا السماء او منغر علي گلي دي د اسما او منغر اولي گل د اسمان نه، عليهم بدي باندې مدرارا فشبو شبو بارانونا، وجعلنا الانهار او منغ وغر زول نهرونا تجري چ بيدل بمن تحتهم لاند ديونا، فاهلكناهم بس هلاك للمنغ دي ولرب ذنوبهم ددي د ګناونو په وجباني، وانشانا من بعدهم او فيدا كل منغ ورس ديونا قرنا اخرين نور خلق نور قومنا، ولو نزلنا او كثير من نازل كلا عليك بتابا كتابا يو كتاب في قرطاس فصحيفوك او پاڑو کی لکھلا شے، فلمسوه پس خام خادم سکڑے وی اغیل ر پخپلو ل بی ایدیہم پخپلو لاسن باندے، لقال الذين كفروا خام خا ویل بہاری کسانو جی کافران دی، ان هذا نددا الا مگر سحر مبین جادو رخارا، وقالوا او دی وای لولا انزل ولنازل نشو علیہ بدی پیغمبر باندې ملک فرشتہ، ولو انزلنا كثير من نازل كره ملكا فرشت لخوضي الامر خامخا فيصل بكر ليشي وداغي قر، ثم لا ينظرون بها بدي تمهلت نور كره ليشي، ولو جعلنا وكثير قرز ولو يمنغ دا پیغمبر ملكا فرشتا لجعلناه نخامخا من بجور كره ويغلرا رجلا پشکل لسريكي، وللبسنا او خامخا من بپشکی مبتلا كريو عليهم ديو ما يلبسون هغسا چدي پاغي كي وسهم شكي